دوستانو مینوالو السلام علیکم. زیم پردیس خان نایاب دو نایاب نیچر ټي وي سره زبنن تاسو ته په دې پروګرام کې د عزیز ډیرې کندراتو باره کې معلومات درکوم. عزیز ډیرې په ضلع صوابۍ کې د شوي اډینا 10 کیلومتره شمال اړخ ته د ګنګوډیر کلي په خوا کې پراته دي. دا کندرات د بود مت سره تعلق لري او دا د ګندهارا تهذیب امازي کوي. د ماهرینو د وینا مطابق دا ورانه غونډۍ د بود متو یو لوی مذهبي مرکز و. د ماهرین آثار قدیمه د لټون مطابق دا یو په ترتیب جوړ شوی ښار و او ژوند یې ډیر زیات مهذب و. عزیز ډیرې په بنیادی توګه باندې د کوشان دور سره تعلق لري، کوم چې د راجا کنشکا د دور سره دی، کوم چې د تاریخ په پاڼو کې د یو منظم دور سره تعلق ساتي. راجا کنشکا د کوشان دور دریم بادشاه تیر شوی دی. دلته چې کوم کنستل شوي دي په هغې کې د پخوانۍ زمانې سکې، د هغه دور لوښي، لرګي او نوره قیمتي پنګه په غیر قانوني توګه باندې خلکو ته شوې ده او ظالمانو لاسونو تر ډیره وخته پورې دلته دا عظیمه ډیرې خرابه ترابه کړې ده او د خپل وس مطابق دې ځای ته نقصان رسولی دی، ځکه چې دا عظیمه ډیرې تر ډیره وخته پورې متنازعه وه. په 1993 کې د حکومت چارواکو په خپل لاس دلته کنستل شروع کړل او دا کنستل تقریبا 11 میاشتې پورې جاري و او د دې لومبي کنستلو نه پس سن 2000 پورې وخت په وخت یونیورسټي اف پېښور په مرسته کنستل جاري و. د دې نه پس کنستل بند کړی شول او بیا وروستو په 2004 کې پروفیسر احسان علي چې د پېښور یونیورسټي سره تعلق لرلو د کنستو درخواست د حکومت چارواکو تر دې نه وروستو دا کودایي وخت په وخت جاري وه. ستاسو علم ته دا خبره دلته راوستل مناسب ګڼم چې ماهرینو دلته د 280 کنالو په ځمکه باندې د کندراتو موندلو پیشنګویي کړې ده، خو حکومت په 106 کناله ځمکه باندې ګوتې پورې کولو پروګرام جوړ کړی و چې پکې ډایرکټریټ اف ارکیالوجي اینډ میوزیم د 33 کنالو ځمکه حاصله کړه او په یو منظم شاوارانه انداز کې دلته کنستل شروع کړل او تر ډیره حده پورې مفید معلومات او مفید دستاویزات د دې ځای نه حاصل کړي. په 2013 کې پروفیسر نعیم قاضي ډایرکټریټ ارکیالوجي اینډ میوزیم وویل چې د عزیز ډیرې په کنستلو کې تقریبا 2.5 زره کاله پخوانۍ یوه سټوپا دریاب شوې ده. په دې سټوپا غیر چاپیر بوتان لګولی شوي، دې ته سړې ګوته په خوله پاتې کیږي. دا په ګندهارا په علاقو کې دریاب شوې درېیمه سټوپا حسابي. دا سټوپا شاه نظر خان ډایرکټر ارکیالوجي ډپارټمنټ پېښور ترلاسه کړې وه. د دې نه مخکې اوله سټوپا د برټش رول په دوران کې سر جان مارشل په 1913 او 1931 په دوران کې په ټکسلا کې د کنستلو په دوران کې موندې وه او دویمه سټوپا ډاکټر عبدالرحمن په 1934 او 1985 کې د سبوتکده کې دریافت کړې وه.
د دې کندراتو نه قیمتي لوښي او کالونه علاوه دلته 15 بوتان موندل شوي چې پکې د شپږ بوتان د داسې ګټو نه جوړ شوي چې دغه ګټه د دې علاقې نه وه بلکې د ګندهارا د نورو علاقو نه دلته راوړې وه او دا بوتان یې جوړ کړي وو. په دې ډېرې وسکار بندې حکومت وایي چې د بجټ کمی دی. دلته لا ډیره برخه د خدای نه پاتې ده چې مزید معلومات او شواهد تی ترلاسه کېدی شي. دوستانو کو دا ویډیو تاسو خوښ شوي وي زړه ته هم پریوتی وي یقینا چې نایاب نیچر ټي وي دا سبسکرایب کړئ او مزید د نورو خسته ویډیوګانو انتظار وکوي. عرض کی چې خات او آباد اوسئ او ګل اوسئ.